د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال د کویټ هېواد له یوشمېر پانګوالو سره وکتل. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال محترم عبدالغني برادر اخوند نن د روان 1403 لمریز کال د سنبلې میاشتې په لومړۍ نېټه په خپل کاري دفتر کې د کویټ هېواد له یوشمېر پانګوالو سره وکتل. په دغه لیدنه کې د اوبو او انرژۍ وزیر محترم عبداللطیف منصور هم حضور درلود. د دغه لیدنې پر مهال دواړو لورو په افغانستان کې پر پانګونې او د سوداګرۍ په اړه خبرې وکړې. د کویټ هېواد پانګوالو وویل افغانستان اوس مهال د پانګونې لپاره په یو مناسب هېواد بدل شوی دی او دوی لیواله دي چې دلته په مختلفو برخو کې پر پانګونې سربیره د سوداګرۍ په برخه کې هم فعالیت وکړي. یا د پانګوالو زیاته کړه دوی غواړي چې په افغانستان کې د هغو مرستو لپاره هم یو پیاوړی بنسټ جوړ کړي چې د اسلامي هېوادونو د ملتونو له لوري ورکول کیږي ترڅو د دوی په خبره دغه بنسټ له اسلامي امارت سره په همغږۍ یا د مرستې د بېوزلو افغانانو په لاسنیوي او پراختیایي برخو کې ولګوي چې له امله بې نوي کاري فرصتونه رامنځته او د زیربنا په برخه کې به هم پرمختګ وشي. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال په افغانستان کې د کویټ هېواد د پانګوالو له پانګونې دلته د سوداګرۍ په برخه کې له فعالیت او همدارس په پراختیایي برخو کې د یو قوي بنسټ له رامنځته کېدو هرکلی وکړ او دوی ته یې ډاډ ورکړ چې اسلامي امارت یې پوره همکاري او ملاتړ کوي.